د سټرابري کرونده د سپرلی موسم په شروع کې کیږي. سټرابري ډیره خوشبودارا، ذائقه‌دارا او په کتو کې ښکلی ښکاری او هم په دې موسم کې پخیږي. هسې خدا امریکنې میوه ده، خو ولې د دې کرونده په یورپ، انډیا او په پاکستان کې په خیبر پختونخوا سره سره په نورو علاقو کې هم په لویا پیمانه کېږي. سټرابری داسې فروټ دی چې کوم زمونږ فروټو کې تاسو ووایئ چې اس وایي چې مینګو چې دی کوم کینګ آف فروټ دی، خو خلکو کوم چې لایکنس خبره وکړو نو سټرابری ټول نه زیات فیوریټ فروټ دی، او دا چونکې شارټ سیزن کې اویلیبل وي نو دې په وجه باندې خلک ډېر زیات غواړي چېرې دا سټرابری ایون سنگل دانه وخورو یا څومره چې زیات موږ ته ملاوېدای شي دا موږ وخورو. نو سټرابری خپل کلر په وجه باندې ډېر زیات، او د دې چې کوم سټرکچر دی داسې بل یو هم فروټ نه دی، او نیوٹریشنلی چې دی سټرابری ځان له یو اهمیت لري چې دی کې اینٹی آکسیڈنٹ اسکاربک ایسڈ چې د دې ښه کافی مقدار موجود دی، او داسې مختلف قسم وایټامن دی کې ان فروټو نه چې کوم فائدې موږ ته ملاوېدای شي هغه سټرابری کې ښه زیات موجود دی. او زموږ خوش قسمتی دی زموږ صوبه چې دلته تقریباً 600 یا 700 ایکڑ باندې د سټرابری کرل کیږي، او کوم چې خاص ایریاز دی دل لپاره مشهور دی هغه کې مردان، چارسدا او پشاور ویلی د دې مختلف علاقې شامل دي. او دویمه دا دی چې د سټرابری صرف زموږ صوبه کې د دې رنر هم پروڈیوس کیږي، سوات او هزاره چې کوم ویلیز دي کوم ایریاز دي هغه کې د دې رنرز پروڈیوس کیږي، کوم چې پنجاب والا کوم فارمرز دي هغه بیا دلته نه وړي او هلته لګي. بیا د سټرابری سور او ګلابي رنگ ګل دی، دیتا توت زمانی هم ویلی شي ځکه چې د سټرابری ذائقه د توت سره ډیره ملاویږي. د سټرابری ځنګلي پلانټس په گلګت، چترال، کاغان، کوهستان او په شمالي علاقه جات کې بشمیره موجود دي. د ماشومانو سټرابری ډیره خوخوي. سټرابری په ټوله دنیا کې په کثرت سره خلک خوخوي ځکه د دنیا په ډیرو ملکونو کې د موسم په حساب خلک د دې کرونده کوي. سټرابری پیداوار چې کوم دی هغه فروری میاشت کې تقریبا شروع شي، او فروری چې دی دا کوم علاقو کې د سټرابری پیدا کیږي نو هغه ټایم باندې ګرمي شروع شي. سټرابری داسې فروټ دی چې کوم تاسو وایئ هغه عمر ډیر زیات کم دی، کوم چې موږ شیلف لایف ورته وایو، کله چې دا فروټ تیار شي نو بیا د دې یو ورځ، دوه ورځې یا درې ورځې د دې ټوټل عمر وي. او زموږ بدقسمتی دا ده چې چونکه زموږ خو دلته سسټم هغه شان موجود نه دی، زموږ دکانونه چې کومې هغه کې کولډ سسټم موجود نه دی، ټرانسپورټیشن زموږ ښه نه دی، فارمر ته پته نشته چې څنګه دلته هغه ټوکرۍ جوړوي او هغه کې فروټ اچي او ګرمي یا یخنی د دې اس پروا نه کوي. نو هغه په وجه باندې هم د دې لاسس ښه کافي حده پورې کیږي. زمونږ اصل مسله دا ده چې چونکه زمونږ کوم ورایټیز دلته مونږ کرو نو هغه فروټ یو سایز کې نه راځي، سو غټي سو واړی، او داسې غټ فروټ چې هغه ښه قیمت ورکوي، ولې کوم چې واړه فروټي هغه بیا مارکیټ کې قیمت نه، یو دا مسئلے. دویمه دا ده چې د دې چونکه خپل یو ټایم چې تاسو پراپر ټایم باندې وشو کوئ نو د دې بیا عمر هغه حساب سره تاسو حساب کولای شئ چې دوه ورځې به یا درې ورځې د دې عمر به. خو اکثر دا مسله شي چې باران پوجه باندې یا نور څه مسله داسې پیښه شي چې زمیندار خپل فروټ ټایم باندې نشي شکولای، نو یو ورځ هم چې کوم فروټ لیټ شو کې زمیندار نو هغه بیا هغه خپل لوکل مارکیټ نه بهر ته نشي وښکلای. تاسو ویلی شي چې هغه فروټ چې دی بیا پیښور کې لازمی خبره چې هغه خرڅیږي یا خرڅول ضرورت به وي. نو دې پوجه باندې کوم هغه فروټی چې کوم لیټ شکول کېږي نو هغه چونکه نرم وي نو هغه مارکیټ کې ریټ نه وي. زموږ چونکه بولی سسټم دی زمیندار چې د خپل پټی نه فروټ وشو کوي او هغه کوم چې لوکل فروټ منډی هغه تور رسینوال ته بولی کېږي بیا، نو بولی چې کوم ښه فروټی سایز کې غټی او سختی نو هغه فروټ ښه پیسې ورکوي، ولې چې کوم دا نرم فروټی نو دا بالکل ډېرې کمې پیسې ورکوي، زمیندار ته دې کې هیڅ فائدہ نه وي. نو دې پوجه باندې چې دی دا زموږ دا کوم ډپارټمنټ دی موږ مختلف دا طریقې ایجاد کړي دي، او هغه طریقو باندې موږ دا کوم فروټ چې تاسو وایئ چې وړوکی سایز یا هغه کې سوداغ مار لګېدلې چې هغه خلک داسې نه خوړل غواړي دکان باندې خرڅ قابل نه وي، نو هغه لپاره بیا موږ پروسیسنګ کوو.
نو مونږ چې کوم پروسیسنګ کو هغه کې د پلپ مونږ جوړ کو سټرابری فروټو او هغه پلپ چې مونږ محفوظ کو او هغه نه پس دا پلپ چې دی دا مختلف نور مصنوعات چې دی هغه جوړولو کې استعمال کې دی شي. په دنیا کې د سټرابری تقریبا شپږ سوه قسمونه دي. به حیثیت د دې میوې د خوراک سره سره خلق دا په آیس کریم، ملک شیک، سلاد او په نورو مشروباتو کې هم په کثرت سره استعمالوي. په سټرابری کې ډیر وټامن موجود دی. سټرابری کوم چې پلپ د ټول ناول خدای دې زمیندار چې کوم خپل کور کې کول شي، خپل فیلډ کې کول شي، او په کار دا دی چې کوم علاقو کې د سټرابری ډیر زیات کرل کیږي چې الټا پروسیسنګ یونټس ولګول شي. ګورنمنټ هم دې لپاره کوشش کوي. مونږ خپل کوم اګریکلچر ریسرچ ډپارټمنټ دی، مونږ خپل طرف نه ټریننګ زمیندار لور کوو او دلته کوم زمیندار راشي هغه ته طریقه هم خیو. ا د دې سو طریقه دومره ګرانه طریقه نه ده، ډیر اسانه طریقه ده. هغه زمیندار چې دی ولی زمیندار هر څومره چې فروټي هو ټول خو نه بکی، هغه فروټ بکی چې کوم مارکیټ کې خرید باندې نه خرڅیږي. نو هغه کې ډیر اسانه طریقه ده چې ټول نه اول خدای چې دا وینځي چې دینه خوره ختم شي، او وینځلو نه پس دا فروټ چې هغه پل پر یو مشین پل پر مشین ورته وای چې چا سره موجودی، چونکه هغه مشین چې دغه قیمت تقریبا 2 لک روپو نه 4 لک روپو مینځ کې ده وړوکه او غټو می، نو هغه طریقې سره ډیر زیات اسانه شي. مشین کې واچی نو هغه ته بس جوس ملاو شي، دې کې چې کوم دانی هغه ایسه چې کوم خوراک قابل نه پانی مانی نو دا تینه لر شي. وہ ذمہ دار کول کې دا جوس مشین چې دا جوسر ورته جوسر بلینڈر مشین وای دې کې دا فروټ واچی پکې وبوم وانه چی او سره مشینو چلے او هغه نه پاس دا چې کوم جوس به دا چھان کی کپڑے نه هغه ته دا پلپ یا جوس شکل کې دا سٹرابری ملاو بشي او هغه نه پاس د دې بیا پریزرویشن یو فارمولا ده کوم چې مو خلکو ته خیو. نو هغه کې دا ده چې تاسو یو سر تاسو سره جوسی نو هغه کې 20 گرام چې دی سیٹرک ایسڈ مونږ اچو کوم ترشی ٹاٹری ورته وای بازار کې پنساریانو نه کوم ملاویږي او د دې کې کیمیکل چې دی هغه پوٹاشیم میٹابای سلفائټ او پوٹاشیم میٹابای سلفائټ چې کوم مقدار دی هغه دی 2 گرام فی کلو جوس. هغه حساب سره دا تاسو د دې کې مکس بکای او مکس کول نه پس ضروری دی چې دا کوم تاسو کین یا بوتل استعمالوي د سټوریج لپاره چې هغه بیا هوا بند کړي. د سټرابری لاتینی نوم فراګیریا انماسا دی. سټرابری په اړومبي ځل په روم کې 200 کاله قبل از مسیح کرلې شوی و. په حالیه تاریخ کې د سټرابری په اول ځل په فرانس کې کرونده شوی و چې د دې کال 1950 خودلې شي. نو راځي چې تاسو ته د سټرابری نه د جوس جوړولو او د جیم جوړولو طریقه وښایو. ګودا جوړولو لپاره د پخې سټرابری انتخاب وکړئ، بیا یې د سټیلو په پتیل کې واچوئ او په صفا اوبو یې ووینځئ چې په اوبو کې دا ښه خوش شي. د وینځلو دا عمل به درې ځله کوئ چې دې پورې لګېدلې خاوره په ښه شان دینه بیله شي او سټرابری ښه صفا شي. نو بیا صفا سټرابری په بله صفا د سټیلو په پتیله کې واچوئ بیای د صفا لوخی په مدد په پل پر مشین کې واچوي. دی پل پر مشین نه به تاسو ته صفا سوترا ګودا ملاو شي. که تاسو سره په کور کې پل پر مشین نه وي نو تاسو په کور کې د جوسر یا بلینډر مشین په ذریعہ هم صفا سوترا ګودا حاصلولی شئ.
تاسو گودا محفوظول غواړې نو اول د دې وزن وکړئ. د وزن د اندازې نه پس د وزن په حساب د ګودې د محفوظ کولو لپاره په دې کې دوایانې واچوي. د دوایانو نمونه څه داسې دي؟ سیټرک اسید او پوټاشیم میټابای سلفایټ. که تاسو د ګودې وزن 15 کیلوګرام وي نو په دې کې سیټرک اسید 10 ګرام فی کیلوګرام پکار دی. په دې حساب د 15 کیلو سټرابری ګودې لپاره 350 ګرام سیټرک اسید شاملول پکار دی. دغشان پوټاشیم میټابای سلفایټ فی کیلو ګودې لپاره 2 ګرام په حساب سره استعمالیږي. یعنی که د ګودې وزن 15 کیلوګرام وي نو په دې کې به پوټاشیم میټابای سلفایټ 10 ګرام استعمالیږي. دا دواړه دوایانې چې کله واچوئ نو په خپله کې به یې ښه ولړئ، یعنی مکس به یې کړئ، چې په ښه طریقه دوایانې په ګودې کې مکس شي. حلشی نو دې د محفوظ کولو لپاره تاسو د پلاستیک بوتل یا برنی استعمالولې شئ. په لوښ کې اچولو لپاره تاسو چې دا محفوظ کوئ نو دې لپاره د شیشې پلاستیک لفافه استعمالېدل ډېر ضروری دي. کله چې تاسو ګودا په پلاستیک لفافه کې واچوئ نو د لوخی سر به کلک بند کړئ. دغه شان ستاسو د سټرابری ګودا تر یو کال پورې محفوظ شوا. کوم چې زموږ سیستم د دلته اصل بنیاد دی چې تاسو کمرشل جوړوئ یا خپل کور لپاره کوئ. کور لپاره خو ډیر آسان دی چې زمیندار شل سره یا دیر سره جوس ځان لپاره محفوظ کی، نو هغې کور کې پورا کال پور لپاره چې دی هغه پروډکټ هغه نه پروډکشن کولی شي، مختلف سیزنو جوړولی شي. کمرشل کې لیکونه بدل دی طریقہ. کمرشل کې همیشه مونږ خپل ډیمانډ ګورو چې آیا څه شي ډیمانډ موجود دی یا نه دی. مونږ د لپاره مارکیټنګ اول ګورو چې زمونږ اینڈ یوزر به څوک، مونږ نه څوک شی بالی. نو کوم چې اولنی مونږ فیزیبلٹی جوړو نو هغه سروے کوو چې بھائی د دې شي ډیمانډ موجود دی یا نه. نو مونږ مارکیټ کې سروے وکړو کوم چې هغه زیو نه چې کوم کې دا کاروبار کیږي هغو خلکو سره مونږ کنټیکټس وکړو، هغو نه تپوس وکړو چې تاسو مونږ نه دا جوس بالے او کوم سټینډرډ کې تاسو مونږ نه آلے چې هغو ایگری. نو بیا ورله مونږ سیمپل ورکو او کله چې سیمپل ورکو نو بیا مونږ له ڈیمانڈ ورکی خپل چې جی زمونږ دا ریټ بھائی او دا ڈیمانڈ بھائی. نو دې لپاره ټول نه ښه چې کوم مارکیټ ته دی ټیم هغه لاہور کې موجود دی. لاہور نه تقریبا پورا پاکستان دا جوسز او دا مختلف کیمیکل چې کوم زمونږ دا فوڈ والی دا هغه نه سپلائی کیږي. نو د دې بنیادی کله چې تاسو کمرشل کوئ نو کمرشل لپاره خپل یو سسٹم دی. ہاں البته دا کې دی شي چې چونکہ دا فوڈ دی او وړوکے لیول باندې چې یو کلی کې هم څوک جوړی نو هغه ریټ چې ښی او هغه شی ښی نو هغه شی خپل خرڅول شي. او چې غټ پیمانے باندې کوئ تاسو چې زه ټن جوس پروڈیوس کوم یا 10 ټن جوس پروڈیوس کوم نو بیا تاسو اول د دې مارکیټنګ او د دې کوم چې اینڈ یوزرز دي هغه ته اپروچ به کوئ، پراپر چینل به جوړوئ، هغه نه پس به تاسو پروډکشن به. د سټرابری جوس نه د جیم جوړولو طریقہ. که تاسو سره د سټرابری ګودې وزن 10 کیلوګرام وي نو دا غي فارمولا داسې ده. سټرابری ګودا 10 کیلوګرام، چینی 10 کیلوګرام، ذائقہ 6 ملی لیټر، سور رنگ 15 ګرام، سوډیم بنزویٹ 10 ګرام، پیکٹین 10 ګرام او سیټرک اسید 50 ګرام. د سټرابری ګودې نه د جیم جوړولو طریقہ سدا سدا. که د ټولو نه وړاندې تاسو د ګودې وزن وکړئ، که د ګودې وزن 10 کیلوګرام وي نو بیا د چینو وزن وکړئ. د ګودې 10 کیلو وزن په حساب تاسو چینی هم 10 کیلو برابر کړئ. چې کله د ګودې او د چینو وزن برابر شي نو د سټیلو په پتیله کې واچوئ او په خپله کې مکس کړئ.
او بیای په اور په خیدو د پاره کیک دے. یاد ساته چې د پخیدو په وخت کې په پتیله کې سمسه وه چې ګودا د پخیدو په وخت د پتیلې په ویخ کې اون لګي. کله چې ګودا په خټکېدو شي نو د فارمولې په حساب سیټریک اسید او سوډیم بنزویټ واچوي او هلیکې. د پخلی دورانیا د سلویخونه 15 سلویخ منټه پکار ده. چکلا پاخشی نو بیا ترې د چایو په چمچ لګ جیم راواخلی او په بریسکومیټر یې چک کړئ چې تاسو ته د چینی مقدار معلوم شي. که د چینو مقدار 15-16% وي نو تاسو پوه شئ چې ستاسو جیم تیار دی. دې نه علاوه تاسو د اوبو په ذریعه هم دا معلومولی شئ. د جیم نه یوه کتره په ګلاس کې واچوئ. که کتره په اوبو کې خوره شوه یا ماته شوه نو ستاسو جیم نه دی تیار. او که د جیم کتره هماغه شان په اوبو کې د ګلاس په ویخ کې کیناسته نو ستاسو جیم تیار دی. اوس تاسو د سټرابری جیم د اور نه راکوسکئ او یخېدو ته پرېږدئ چې تر څو پورې د دې درجه حرارت 90% پورې کم شوی نه وي. اوس به په دې کې رنگ هم د فارمولې مطابق واچوئ. اوس په دې کې د ذائقه د پاره سټرابری ذائقه د 10 کیلو په حساب 40 ملی لیټره په دې کې واچوي. اوس یې په ښه طریقه مکس کړئ او د مکس کولو نه پسې د شیشې په بوتلو کې واچوي. خولې په بوتلو کې اچولو نه وړاندې دا بوتلې به صفا اوبو په ښه طریقه ووینځي. د وینځلو نه پس دا بوتلې وچکې. چې بوتلې ښه وچې شي نو بیا په دې بوتلو کې ستاسو سټرابری جیم واچوئ. بوتلې ډکېدو نه پس تاسو جیم یخېدو ته پرېږدئ. چې کله جیم یخ شي نو دې نه پس تاسو په بوتلو سرونه کلک بند کړئ. د سرونو بندولو نه پس تاسو بوتلې په اوبو ووینځئ او په دې بوتلو لیبل ولګوئ. نو داسې ستاسو سټرابری جیم تیار شو. سټرابری جیم همیشه لا د نمر نه او د تیزې رڼا نه لرې ساتئ چې خرابېدو نه بچ شي. یو خبره ده چې کوم فریش فروټي هغه خو فائدې چې کوم یې هغه پروسس فوډ کې نشي کېدی سوالی نه پیدا کیږي. بیا هم دا کوم چې پروسس فوډ زی دی کې چې کوم نیوٹریشنل موسٹ امپورټنٹ سنگا اسکوربک ایسڈ دے اسکوربک ایسڈ دی کې بیا ایڈیشن کیږي.
مونږ دې کې اسکاربک اسید چونکه پروسیسنګ کې هغه ځای شي نو مونږ هغه نه پاس دوباره هغه اسکاربک اسید کوم چې ګولو شکل کې مونږ دوباره دې کې واچو او سٹوریبلٹی چې ده یقینا څومره چې زموږ پروسیس فوډ هغه پیکنګ باندې ډیپینډ کوي چې څومره زیات سٹوریبلٹی به ده هغه عمره ده د دې حساب سره کوم چې انټي اکسیډنټس پوینټ آف ویو سره خبره کوو نو یقیناً لاسز کیږي خو دې نه علاوه هم دې کې ډېر سیزونه دي کوم نیوٹریشنل هغه دي دې کې مختلف قسمه منرلز دي او داسې نور دې کې هغه کوم چې فائدې ناک سیزونه دي هغه هغه کې موجود دي نو موږ دا ویلی شو چې تقریبا 90% بیا هم دا هغه شانی چې څنګه دا نیچرل فوډ دي. سټرابیری پلپ چې دی یا سټرابیری جوس تاسو وایي نو دا ټول نه زیات چې استعمالیږي هغه زموږ دا څنګه سکواشز یا سیرپس یا آر ٹی ایس ورته وي د جوس شکل کې نو دې کې استعمالېدای شي. دې نه علاوه دا جیم تاسو جوړول شي د سټرابیری نه او دې نه علاوه هم چې کوم زموږ آیس کریم انډسٹری دی هغه ایس فلیور دا سٹرابیری استعمالی بیکری انڈسٹری کے کم دے کنسنٹریٹ دے آگاہ مختلف پروڈکٹس کے اگو استعمال ہے.